ملګرو امید دربه چې تاسو ټول به ټیک ټاک روغ او صحتمند یې. نن بیا د یو ښکلي ویډیو د یو ښکلي اپ سره حاضر یم. زما همیشه دا کوشش وي چې ستاسو لپاره یو انفارمیشن فل اپ یا انفارمیشن فل ویډیو راوړم او تاسو ترې څه نالج حاصل کړئ. نو نننۍ ویډیو چې کومه ده هغه ده د موبایل سیفټي د حوالې سره چې موبایل کې موږ سیفټي څنګه کوو. ما موبایل کې خو چارج ته یا بل ځای کې مې داسې کېښود او یو کس راغلی هغه پیټرن ورکولو او یې ګوتې پکې والي خو نه پرې پوهېدو. نو دا موبایل به څه کوي بای ډیفالټ به موږ د هغه سیلفي اخلي موږ ته به ښایي چې یاره د ستا موبایل کې دې کس ګوتې وهلي دي یا پکې ده ټرای کړی د کولولو صحیح ده. نو دا زه تاسو ته په دې سکرین باندې فرسټ اف آل ښیم. هغه د اپ نوم دی انټروډر سیلفي. د تاسو کتلی شئ ما ته د لاین ته وکړو انټروډر سیلفي. نو دا اپ انسټال کړئ چې کله ستاسو په موبایل کې څوک ګوتې وهي مطلب ټرای کوي او نشي کولولی پیټرن نو هغه نه به دا بای ډیفالټ چې دوه پیره ټرای وکړي نو په درېیم ځل به دا بای ډیفالټ ډایرکټ پکچر اخلي. زه تاسو ته په دې کې هم کولاوم دې کې ما ټرای کړې ده چې تاسو ته کتلی شئ. ما صرف تاسو ته د ښودنې لپاره ټرای کړې وه چې دا وګورئ دا دوه سیلفي ایستي دي. ما وله غلط پاسورډ ورکولو نو بای ډیفالټ یې دا دوه سیلفي زما نه ایستي دي صحیح ده. نو تاسو دا ټرای وکړئ دا اپ انسټال کړئ ډېر ښکلی اپ دی ډېر مزیدار ستاسو د موبایل د سیفټي لپاره. که فرض کړه تاسو موبایل چېرته کېښو څوک پکې ګوتې وهي ستاسو پرسنل ډیټا کې یا څه ځای کې یا کوډ کولولو کوشش کوي نو دا به تاسو ته ښایي چې یاره دا فلانکي کس دی صحیح ده. تاسو ته چېرته میلاویږي را به شئ پلی سټور ته او پلی سټور کې به ولیکئ پلی سټور کې به ولیکئ انټروډر سیلفي صحیح ده. ما دا دی بای ډیفالټ کړی دی صحیح ده. نو زه دا کلیک کوم په دې باندې دا رالی صحیح ده. نو دا اپ ته ما الریډي انسټال کړی دی تاسو به انسټال کړئ او انجوای کوئ د موبایل خیال ساتئ د موبایل سیفټي صحیح ده. تھینک یو سو مچ فار واچینګ.